دنه پس خو ته زیاته بدتمیز او بد اخلاق شوی د داسې خزنه خو انسان لډیره خده چې مرشي نزدکا ماما جی شټ اپ تانیا اپا همدردی خو ته ته پکار ده چې سباله بنا دی استا انګور جوړیږي پولیس سراغ لو ریحانه تا خپل اراده بدلی کی نادیا تراغله ته چل صدف صدف ودرېږه صدف ودرېږه وس راغلې او وزې او دا شور څنګه وو انډی دې کور ته بیا نه راځم ولې سو شو یاسر لیونه دې هغه ته جړا د پاره وګه پکار دا غم د نادیې پکار دا صدف نادیې د یاسر د ژوند نه تلی دا هغه دا هغه پرون وو ته دا هغه نه نه انډی هغه نه د تلی اول خو هغه دا هغه په جبا باندې وو اوس هغه ته په ما کې هم نادیې ښکاری صدف پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ زڑکیه و سمره وخت شوه ده بیا هغه د پلار غموم خوري لګیا ده دی کی زما څه قصور ده انټی چې هغه ملي وان دوپ ته پریخ نو خبوا ما شپه او ورځ یو کړه غدا پارا او هغه مال داسې لا را کړه خاطو لګ کی خو نه زما هغه په حکم نه انټی اس فائدہ نشتی دار څه صرف زما سره کېدل ما نه خو خو هغه نادیه ده دومره بدنامه شو دغه د مازغونه ونه وته خاص صدف پلیز د دې خبري ذکر جمال رور سرونه کې هغه بخپشي زه تاسو سره پرومیس کوم یا سر بوز دا غلطي بیا نه کوي زه خپل پلان نه یو خبر نه پټوم اوس د دې خبرې فیصله بم زما پلار کوي څنګه فیصله دا وعده صدف صدف خبر خو اورا صدف یا الله زه سو کم د دې جنې ته دې دا پارم خو کړې ورونداري مونږ نه کوسې نه راو چت کړو دا سدی خانا دا غدا پٹا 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 ها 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 د دې نوی نوی نوټونو دا خوشبوې خو سبل شانتی وی د دې مطلب دی چې اسلاما تا تانیا په دندې باندې ولګولا جی نا تانیا می په دندې نه د لګولی نور هم ډیری لاری دي د پیسو ګټلو تاسو کما خبره کړې د تاغه تا وای نه راته امو نه خوره جی تاسو اډو کې مشمارې ولی امو نه بخرو اډو کې بشمار زمون خوخه ته په مونږ باندې مړاوي امو نه خوري ها اله کا وای څه خبره ده کیک دې ځان سره ما ډیر نوټونه لیدلې دي رجو ته په خبره او خوشبو مې بوې کړې دا اسلمه ستادي مور کنا بیا خپل دا مخ پر سو ټیک دا وې مدرتا ما تاسو دوانو ته وېلی نو تا نیا د سروزرو مرغې دا خو هغه په دندې باندې لګولو مقصد دا شو چې ځان ګیرول بل ځان ګورې زګې رولې نشمه نو زکه ما بیا یو بل ترکیب جوړ کو او د تانیې د کورنۍ نه او د فیملی د دښمنانو نه پیسې ما راو وستلې څنګه طریقې زر راته وای چې کمی طریقې اے مورې تا ته یاد دی هغه جولری شاپ هو نه نو او و کنه مورې جولری شاپ نو بیا مخ کې اے ما هغه د غلا کې س په دروغو کې بیا کولاو کو هم دا غزي نه دا پیسې را لې مخ کې خبره کولو باندې ته مړ کې دي مخ کې باندې راته ویلې وې رنداري پریک د بستي
پوزیره دی راوسته تو خوغا نخا پریک ده کنا گورنا نوین اوٹونه راغلی دی بازار تا زو خر دیر شاپنگ کو او بیا کنا دلا صفائی بم خوندو کی او اسلاما تم رازا منگ سرا نن سبا دیر گران شوی دا پا هر دکان بانده کنا اغوی سی سی ٹی وی اغا ٹی وی هلتا مولگا اغوی سڑی را گیر شی کنا بیا اے بابو سی سی ٹی وی نا سی سی ٹی وی کیمرے آو آو آغا ما دی دا پاروی کچر دا گیر چونو تخبم را خلاص کی کنا نمخ که چار آگیری کڑی چی وست پا مور آگیر که ها نو بیا منگ تیار شو اے دمرا تادی سر پا تاسو باندی وس پیسی را غلی دی انجوائی کوئی اے دا خوراک سر او غواڑی زلک شانتی شازل رور تا تلیفون وکما دا خواگی خواخی طبیعت خودی معلوم کما دا تانیا فون دا ماسپخین نبند دی خو بدا پخپلا سکی او نمب مون پریدی داس یخکاری لکه دا فیلمون و ویلن جور شوی اسلام علیکم وعلیکم السلام راغ لی تو زما والیٹ دی راوڑی آو راوڑی می دی دا واخلا نادیا دا سا دا خوراک سامان دی تینک یو You're welcome. No. دارا تو وے دترجی طبیعت څنګه دی؟ بلڈ پریشر خو نارمل دی. خو یو سو ٹیسٹونه دی چې کولې پاتې دی. اوکے ز سیدی الله به خیر کړي. تانیا را تنخکاری هغه د نتلې ترجی سره دا. ډاکټر یو تن علاوه کړي دی. اوکے. مسا د پریشانی خبره خو نشته کنه؟ نه شکر دی د الله. چلو ګریټ ز ورزم چې بیا وې وینم. نه عمر هغه به علاوه کوي نه. اگه تا ملاوی دو لئی ساری که نو پتا با نا وقت شی آغا رمشا با پکور کی آواز وی پریشانه کی گی با نو که تا لار شنو غوار بوی آو امیر تا کور تا لار شا سهر ناشته بتر اوڑی زد تک ده خبر اسم ادا خو که یون زیاد کسان الارد ندی نو تاسو دوانا کور تا لار شای زبا ایسار شم ترو جی سرا صدا سی کشاله خو نیشتا نا امیر تانک یو نادی زی ساری ما کتت لغواری نو لار شا نشا زلالا زمور یواز نه پریدم چرت بم نظم عمر تلک سات اسار شاہ چتانیا راشی نو دا دواڑ ب کورته بوزی ز سیدا څنګه ستا سو خواخه موری ډاکټران وای سه د پریشانې خبره نشتا ستاسو ټیسټونه مکل هغم سفار اغلل ان شاء الله مونږ به ډیر زر کورته لاړ شو تانیا دلته سوک سوک راغلی دی موری زیم نادیا دا او شازل دے او سما طبیعت تم رم خراب نہ دے چتا سو ٹول دل ترا غون شوی ال تب زینی ورندار اور یانہ ورندار پریشان کیگی موری مامی گانی ہلتے کے زمونگا پڈاڈ باندھ نی دی ناستے بلکہ تاسو دا ہوی پڈاڈ وے لوری سما خبر او اورا تاسو لاڑ شی دے زینا بے سبا را شی موری تا تاسو ما سر سنگ خبرے کوے منگا تاسو پدی حالت کی سنگ آواز پریک دو لاڑ شو ال تب زینی اورندار اور ریحانہ اورندار تب سپکار وی نہ خبر چاہتا وی سا تو نادیم دزان سر بوسا موری پلیز تاسو دا سے خبر ما سر ولی کوے آغی خلکو سر خستا بالکل میں احساس نشتا کہ احساس و سرو نیو ٹیلی پون بے کڑو ستا سو طبیعت پہ معلوم کڑو تانیا بچے سما خبر او منا موری ستا سو طبیعت ٹک نری پلیز تاسو دون ڈیر خبر مکوے خا زب سحر ورشم ٹول لبنا ناشتہ جوڑکم او ٹول کارونه بوکم او بیا ب واپس راشم خزا بس استاسو ما ترتللو موائے تلتا دی ساری دوم صفائی ددا اموری حلت کی دتللوم صفائی د نشتا تاسو پلیز اس دو دکی دو کوشش وکے تانیا لگا نادیا خو سما خواته راولے گا را لے گمے سوشل ګوره ریحانه دومره نا وخت شو دی الک ماته یو کال نکړې شو نو بیا تاسو ورته وکړې کړه مې فون خو نه هغه زما ټلیفون چت کو نه راته کال بیک کو
دا ہسپتالونو خطا تا پتا دا کنا چی سڑے پا خود کی نوی کتوی نو زبا عمیر تا فونو کم عمیر ما تا کال کڑے و زماغ سر خبر او شوا آغا ویلی چی طبیعت اوز دیر خده دا خطری اس خبره نشتا ریحانا زمان دیر غٹ غلطی او شوا دیر غٹا سکس ما غلطی چی یوزل دا مور و لونه دا دی کور ورکی شوی وی نو بیا دوباره دی پا دی کور کی پری خودل لو پکار آو تا هر سستا پا وجه شوی دی ریحانا الا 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 زما پا وجه دس الزام پا ماما لگوا پا الزام نده زرشتیا خبره کوما دا ام تازه یا رولی اوما چی دی با پراپرٹی که خپل کلیمو کی یا بیا دا کور کارونا بسوک کئی نو سخلط ویلی دی ما ریحانا مونگا با پکور کی ملازم ساتھ لیو آغای با دا دین نور زیاد کار کولو گورا پا جیداد که خودی زمونگ نساخسته نشو چاری هم نا خودی خلکو چه کم زمونگ نتروڑلی دی کنا ریحانا دا آغای حس نیم البدل نشتا سیدنا اتروڑل زمونگ بچی شازل عمیر تاونلی دا چی دا وحیدہ سنگا تابداری کئی زمونگ آغای دمرا خبر نمانی چی سمرا دا وحیدہ خبر منی آپا حسی بیستا پریشانا کیگی داسی حصہ نشتے ہم داسی دا ریحانا چی پس زپو ایگم پاغی تا نپو ایگی اس داستا کار دے تا سداسی چلو کا چی دا مور اولوڑا دا دیزی نا ورکی شی او بیا مونگا دا دی شکلو نوینو زی یارا زب داسی سا اوکم تر نن پوری چی سکڑی دی تا سخو کڑی دی دا خو با ہم تس چل کے شازل تا کزما پا بارا کسی پتاو لگی دکا نا نو آغا با دا مخی نا نور زیاد زمان بد زن شی آپا زما امیر هم دکا شانتی دے اغم دا شازل پا شانتی خبر آوری نا بس اس خو با پجاما سا چل کول غواڑی حسی یو خبر دا زما پا مزغو کی آغا سا اور جو راشا چې چرتم تلل وی دومره نا وخت کې راز چې لاړ شو چې کلم سکان راځي خبر نیم چې ولې نا وخت کې دا څه خبر نظم زه ها چې اسلام راشي بیا باغ سره زو پرکشه کې پکې ناستو باندې زما بخ پودر شي اے راجو اسلام بپری نه دی مونږه راز چې ورزو زه راځي زو راجا دا دا وګوره فون دا چاره روان دی هلو ها شو हाँ वहाँ है सोनिया हाँ सर सोख सो के बूट लू सोख सो कू वही खा बकवास बंद कर ताख पल तमा खबर हवा हो रहा कताख पल जब प्राणी स्तर चा मखा मखस्ता जब आप प्रे कमा वो ऐसे जोश पटाशा खबरदार कर चा मखितरा ले जबस का उस तो बवेला कचे वादा खबर दे रहा करी बन का फोन مخت رکشا بیا سوشو وای تا چا پا پری وتا چا پا کور سے چرتا آو آو ماما یارا وا سونیا کرا دا سونیا فونو پولیس ٹول زان سرا بوتلو یو سیکنڈ سوچ کوم چسا کول دی رنداری چرتا دلتا رانشی وای خکنا اوران خبر اب کے یو سیکنڈ اسلم دا فونو کا وای اسلم ا فون چت کا کنا چت مکی کنا اسلم بچیا چاپاو غرزیدا زمنگ پا کور نه پروتی سونی فون راغلیو ټوله اونی ول بو اتلل تو کور ترا شزر منگا کنا ډیر زیات یریگو زا فکر به ولې نه کو څنګه خبرې کې ته هم او زر رازا ٹھیک دا سوای وای کنا اغي ته دازه معلومم نه دی خبره خو صحیح کوي خو احتیاط کول پکار دی تاسو کچی بهر ورشه تعالی ولا غو ورسو دراشه دا ټول لټو نه میټو نه بند کاو فندري بند دي دومره پریشانه کې دم تم روخيار خبر وکړه وای وای نو سو کلا سنخ پی پریدو لټو نه بند کا رازا رازا نا ثانیہ تا ترور طبیعت ډیر خراب دی زنه شمرات لے یو کارو کې تاسو سوخ کې راشه کنه دلتا خز کال کوم تر ترستو السلام علیکم وعلیکم السلام عمر تا ترور طبیعت څنګه دی وس څنګه ده الله شکر دی وس خده خو ډاکټر تر اوسه ډیسچارج کړی نه در مام دا سوچ کو ته ډیر ناوخت راغلی کوړه او یار اغا ما او شازل سوچ کولو چې هغه دوانه به کوړه راول خو هغه نه منل ویلی چې مور یوازې نه پریدو نشازل رورم راغی تا سر سو نه یار اغال تی سر شو دریوانو سر باز کولو کولو کستر شوم خو زمانی نمانه لنو ما سوچو که پخپل راشم سبا می کولو
ظاهره خبره ده عمر تروجی تا غوی مور ده واغی دوانه ته مور سره ډیره مینا کوي ته پخپل سوچوکه هغه په دې حالت کې پر خودو هغه څنګه راتلی او دا خبره خدا ها ما دا سوچ کو چې ما سبا هسپتال ته ځان سره بوزه ز تر سره ملاوي دل غواړم نه د دې ضرورت بنه پیخیږي کې دې شیخ پخپل راشي بس الله دې ولا روغ جوړ صحت ورکي امين خیر ز دک فرش سم ود شم چې سار به هسپتال تم تللی زر خو عمر وس خطاوی چې تر وسه وات هسپتال نه ډیسچارج شو کوړه واپس راځي خو خزیز ما په خبره د پیدو کوشش وکا ډیسچارج کیږي به خو دوم نظر باندې کیږي ټیم بلګي او وسې بم زنه اشتو وړم هغه ټول به واپس راولم شازل به ټول شپه شوګیره کړی وی هغه به ډرایو ته خو نه پریدم کنه زه ها ته صحیح وې راځه چودې شوز اگزاکټلی ها ته کنه زه راځم نادیا تامو راغواڑی خا شازل دیکھو راشا زما خوا تراشا او کینا زتا سر ضروری خبر کول غاڑم شازل تما سر مینه کې کنا سو شازل تما ته وای کنا مینه کوي کنا تا ته سحکاری شازل ستانه چې ستا پوس کوم دغه جواب را کته ما سر مینه کې نو زمای او کار وکا زب ټول جوان ستا احسان مند یم کاروایا شازل تو تنہا دیے سر آواد ہوگا تانی تپا خط ہوگا پوئے گی جس دا سی ولی نشم کو لے شازل پلیز تمہا سر لوز ہوگا تپا دا حقی سر آواد کے او دا جون ٹولی خوشالے بھاگی لور کے کمی دی چمال راکول غختل شازل پلیز مال جواب راکا تو تپا نا دی سر آواد کے کنا تانی تپا خط ہوگا پوئے گی چیز داسی پلیز شازل تا شازل رور ٹچ کول پما بد ندی لگی دلی د زینی اپا لگ طبیعت ٹھیک ندی زکا آغا ندر آغالی تانیا نادیا سی لار شیو گوری د زینی رندر طبیعت سی ندی آغیل بس پکار بیارا تو خیلو کرن تا سہر سباق پل سپیر شکل کسور ستا ندی زما مور لیونے دا چپ دمر بد حال کیم حقیدہ صرف ستاسو فکر دے